سید رحمان لالا وایي په هوش کې له میهوش او له خماره لیوني په عقل رسېدلي تر مداره لیوني یوازې دا زما سیرې ګریوان نه دی ملګرو بېشماره سر به بر ګرځي بېشماره لیوني مننه یوازې دا زما سیرې ګریوان نه دی ملګرو بېشماره سر به بر ګرځي بېشماره لیوني په تکڼو غرمو کې به دې هم تر سترګو کېږي په تورو شپو به وینې تر سهاره لیوني بیا وایه دا څنګه په تکڼو غرمو کې به دې هم تر سترګو کېږي په تورو شپو به وینې تر سهاره لیوني او هوښیار غمونه هېر کړي ځان په روغو باندې شمېر کړي مدام په غم لتاړ وي چا لپاره لیوني دستور د ماشومانو یې هم حق کې بدل نه شو له لوی هم تېرېدی نه شي په لاره لیوني خاموش عدالت ته به مخ واړوي او زی به وباسه ګوره مه له خپله کاره لیوني درباني مننه قدرمن افغان صاحب رحیمزی صاحب د ورکم سید رحمان لالا خاموش عدالت ته به مخ واړوي او زی به وباسه ګوره مه له خپله کاره لیوني همدا یې د کامل عقیدې ښکاره ثبوت دی کوي چې بغاوت تل له سرکاره لیوني شتمن په عشق کې ډوب دي خواران غم کې د ډوډۍ د کام په ننګ به کړمه را بیداره لیوني او زه هم ورته حیران یم پېښوري ودانواله په نظم دي کوتي لکه تاره لیوني مه بندوه مهرباني مننه وایي داسې مې وران پسې زړګی دی چې تپوس مه کوه تر هغه حده لیونی دی چې تپوس مه کوه زړه خو مې هسې په سینه کې په ټوپونو نه دی څه ناشنا شانتې غمی دی چې تپوس مه کوه دواړه مننه دواړه لاسونه بې اختیاره په نامه شي ورته دومره د قدر وړ سړی دی چې تپوس مه کوه او د سپو شوقینه یم خو دې سپي له مې ځکه کتل دا د یو داسې کوڅې سپی دی چې تپوس مه کوه ډېره مننه د سپو شوقینه یم خو دې سپي له مې ځکه کتل دا د یو داسې کوڅې سپی دی چې تپوس مه کوه او د خولې خندا دلته ساقي په ډېره لوړه پلوري مجبور په داسې څه خانې دی چې تپوس مه کوه